السلام عليكم امید دے ٹول پر ٹک ٹاک کر جون پر مزو کے پہ پہنی ولا کے تاس تو ویلکم ٹو نرازے چنن ولا شروع ہا بھائی وسدا شکار دے کنا جی تقریبا یو بجر دا ولا چرے تیار رہ من بزور سٹار گما دے تاس نہ سی ولا گول نہ کنا ولا میں شروع کو تھینک یو سو مچ تیار کٹا زریا او خارون راغ اسٹوڈیو دا حارث سرم دے الگ حارثا تے جو ولا پروگرام کو ویری مکمل جان گلے کو مبارک شبیا ویری بتاس پون را لے مون تو ہو نے مونږ تاسو ته تاسو مقاله نه کوو مونږ بره درځو نو په لار کې ته ودرې لاړو تاسو رانه لای پروګرام پرون مونږ خپل کړه خو ته بصره راغلې وې نه دی وای دی نه دی ما ته پته نه یاره تاسو کولی دي سولداسي په کار ته ترموس کې چیر راوړې وې بره ما ته دا وایي دا ټوپای زما سره سم کار کو سریخ کاری کنه چې به تیار نه وایم تاسو وای ډیر ښه کاری تاسو وای مزه کوي خو زما ټوپای نه ځان له وایي ته ډېر زیات ناسو د انسان یې کباړ لټو په طالب ګورن به زر روپۍ والے امرج نه لو ورس والے ورس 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 یو ځای بزو ورس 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 تیارم څنګه چل یارم اما می نوالو تیار ده ورټا پیو ده ټپی توګه ما او کنه یارم فرمایش ته دار باب ته درړو مول نه دی ته وګه دا هو خدای او خیر ته به مجلس براه راست ته ونه خبر ما وی اواز زما یاري تا پر ډیر خولې دغه ستارت ډیر خوا غستا نه زه پر ټوپ و ما چې چلو او په وطن بیا امن خوراغه او د مولا لور ګذر تزي ټپي کوي نا خود بابا کور کی میراتی د بخل زور بعد چا کال لزما خاشه که ها دا بلا چری دا غټ ګوري ګل دی ګوري قسم دې ټول شو سره ګوري دا جی ګوري خبر نه تیار دی لاړو زه هارون یوازې په سټوډیو کې پاتې شوم مراد دې تر ته چکر بوله ګور رمیز مو مسل سکول نه راغی رمیز مو رزان سره مرګره کو رمیز چرته زو بس پته لګی نه نو رمیز ته پته نه شته ګل جیم رزان سره وشته ګل جی ها زه مسل سکول نه راغلم او چراله ما باجان کالو کو ځان تیار کا زو چرته چکر لا دې تام بوجو زر زر مزان تیار کو اورو وته زمون سره دا د ګل جوړو منې چکر دی جوړلو منې چکر لري ته تنه جنې دې چر د وزو کنه اوس په چر د لري نشو لري ډیر مز دی ماشاءالله یار دا زوینه خطا لگان گیم کې کرکټ کې اخواته خړ بهږي دا ګورې کلی کې دا مزي ګوره خواته به وبو بهږي گیم بګای رمیزا ها کتا لکان کرکٹ کی خور بہ گے سمر خول زاد ہاں ماشاءاللہ ڈر خول زاد چنکے دے ہوا لگی او کتا کرکٹ کی خورم بہ گے لکلی کے دا مزید لکلی جون کے ہم خاریو کو دا چل نشتا بالکل دا چل نشتا خارون زون سر ڈیر مدہ پاس چکر لرا تے خارون چکر مزہ کڑا مزہ کڑا گل جیرا سرم دا لړو بر نه ډېر ښکته یو سمون د وبو خاطر ښکته را کوچو دا چې کای د وبد دل تم راړو دا نری وند خړ بیگ اړ کې دا ډېری په جمع کې وور مور کیګ نو مطلب وب نه را بیگ او شه اړ کې بیا راشه هارون لامبي او ته لامبي توبا لامبي توبا لامبي خړ ټا دانګي وبو ته کوزيګي وبو ته کوزيګي لامبي خبر نو اوس موږ چکر نو په شو ځکه چې ګل جی لګ لګ تنګول شو ورو ډیر نه ډیر تنګول لګ غو لګ لګ اخیره زلې دې بیا نه راولم تنګول کې شرو کې دوز ډرې ان کومه دا زمان علاوه بل چل نه نه خارون له زیر نه رمیز لما دې ته بغي کول خبرون چکر نه راړو واپس او تلو مکور درو ټایم ټایم ورته خړالا او سره وته مستوډیو د سټوډیو د پین خلا سو کراغلې نه دا ټایم الکان راځي ما هم زونه شوی نه ماستان ټایم نه
الکان راځو خلانه درو تی نو انتظار کوم ایټر میزان ته لګ اورډر جاتی اخته د چیک او بس ای پیډ کې لګیم ویلکم ویلکم هارون صاحب راله دا چې دغه نمخ چې برګړای دا باس خان دی بیمار دی او بیگا دی نو زما ټیم میټ دی به میچ کې نو بیگا نو هم ډیر زیات مس کړل نن راغله په پام کې انشاء الله باسا ڈبو بھائی مشاہد راگ دے دے مشاہد پارٹنر مشاہد پارٹنر جیرے جان ہلکا گئی پارٹنر سے شو ہائے ہارونا سو پکڑے چا سپورٹ کرنا ہے او کله جډیر بخلاګونه کې کنه بینسن سره دا چل کیږي لکه مطلب ما بیگا بلاګ کو او بیا زمانه ریویو چې بلاګ به کول واړو کنه بیا مرګرو ګیم او ګیم خرونګو بیلو او بس گپ شپ ملګا زمانه بلاګ به هیر او بس سبا له منځه دا ویډیو کومه نزوم دا نه نه بلاګ شو کنه شارټ شانو دې ځای پور وز نه بلاګ شروع کو امید چې دا بلاګ وستاس وخشه وزان وخشه پلیز سپورټ وکړو زموږ دې بلاګ ته بلاګ مطلب نیت خوشي چې بس په مینه باندې بیا کو سپورټ خامخاو گئے اولا گئے گورنمنٹس ہو گئے خود کمنٹس ہو گئے اللہ پمان بائے بائے.